نو زه به وایم هغه مخکې یو څو شعرونه دي. پیغام د ورورګلوۍ مې درته راوړل له کابله، پیغام د ورورګلوۍ مې درته راوړل له کابله، په غېږ کې مې در ټینګ که پیښوره مبارکه. او اسونه دې نېزي دي د ایوب لښکرې راغلی، اسونه دې نېزي دي د ایوب لښکرې راغلی، پنجاب نه به تا وژغوري خیبره مبارکه. او یو شور یې ولړزه شه غلبله ځان کې پیدا کړه، یو شور یې ولړزه شه غلبله ځان کې پیدا کړه، په سر دې پاچا خان ولاړ سپین غره مبارکه. په کار چې مې د قام نشي نو څه کوم پتا، درمل دې پرې کوم له تنه سره مبارکه. نظم داري سے نظم لیکون تعالی دې موږ خاطرې درنې نشي. د نظم عنوان دا د لیوانو پاچاهي ده. دا وطن څومره بدرنګ شو، دا وطن څومره بدرنګ شو، دې وطن کې بدامني ده پکې جوړ همیش غوبل وي د لیوانو پاچاهي ده. دلته هر وخت جوړ ماتم وي، په هر کور لوېدلی بم وي، هېڅوک نه وینم خوشحاله دوی واړه اخته په غم وي. نه مو څوک په حال رحمیږي، نه یې زړه په مونږ خوږېږي، نه یې تا نه ترس او خوف شته، نه له قهره ستا بیریږي. دلته عدل انصاف نشته، د ناترسو واکداري ده، د لیوانو پاچاهي ده. هلته ښار په وینو شور سو، هر یو کور اخته په ویرو شو، د چا پرې شو پر ګلاسونه، د چا ورک شول سرونه. دلته کلی ټول بمبار شو، خدایه بیا د ویر سهار شو. دلته کلی ټول بمبار شو، خدایه بیا د ویر سهار شو. بیا به کیندم څو قبرونه، کړم له کومه تابوتونه، نور څه نشته ای خالقه، د پښتون د مرګ سیالي ده، د لیوانو پاچاهي ده. خوشحالي ګڼه په سر د تیر په ویر مو دا اختر ده، د دنیا خلک ړانده دي لوی الله پر مونږ خبر ده. روژه تېره شوه بې خونده، خوب مو نه و په مړونده، زموږ روژې بې پشنوي وې، بس همدغه زموږ ژوند ده. شپه او ورځ مو جنازې کړې، نه چا لاس نه پکې سرې کړې، ټول محلت اخته په ویر ونه بدلې چا جامې کړې. لویه خدایه دا زمونږ څه بې خونده زندګي ده، د لیوانو پاچاهي ده. پر ودو بمبار شروع ده، په کورو بمبار شروع ده، چې د قام په درد دردمن وي، په هغو بمبار شروع ده. ناوکۍ شوې شهیدان یې خوند ووهل احسان دي، ناوکۍ شوې شهیدان یې خوند ووهل احسان دي. ټولې هیلې میراث شوې پرې شوې د زړګي مراندې، بس یو دوه ورځې غوغا وه، ښه په درز شروع دعا وه، بس یو دوه ورځې دعا وه، ښه په درز شروع دعا وه. نه چا وکړه بیا پوښتنه، نه قاتل په جیل دننه، ای خالقه په دې کار کې نور د هر څه قیمتي ده، د سرونو ارزاني ده، د لیوانو پاچاهي ده. ځوانان خښ شول قبرو کې پیغلې ژاړې، هدیرو کې مندې ګونګې شوې، له غمه درد یې وتی دی لږغمه. یا په بستر ګړندې شوې، په کنعان تیارې خورې شوې، زمونږ په حال اسمان ژړېږي، ځمکه شورې زلزلې شوې، زمونږ په حال اسمان ژړېږي، ځمکه شورې زلزلې شوې. یوسف مخې دې روان دي، زمونږ د چم تنکي ګلان دي، د پښتون وینه بهېږي، ورته غرونه په لړزان دي. د افغان د تن په وږو ماړه شوي ګیدړان دي، رحم وکړي ذوالجلاله، زمونږ داسې بدبختي ده، د لیوانو پاچاهي ده. هلته ښار کې دماکه شوه، بیا د ویر ناره خوره شوه، څوک لانده شو څوک زخمیان دي، سل یو نیم سل شهیدان دي. بس یو څو ورځې نارې وې په میډیا کې ښې میلې وې، بس یو څو ورځې نارې وې په میډیا کې ښې میلې وې. هر څه تېر شو په غندنه، صرف یې وغوښته بښنه. بله ورځ د کرکټ سور شو، د هر چا زړګی ټکور شو. فیسبوکیان په نندارو سو، د کرکټ په تماشو سو، شهیدان ورځنې هیر شو، یتیمان ورځنې هیر شو. ها بې څوکه بې پوښتنې شل زخمیان ورځنې هیر شو. هسپتال یې بیا ونه لید، زموږ حال یې بیا ونه لید، کړي کوستې جنکو ته وي خوشحاله میسجو ته. په دې حال ځینې ځوانان دي، څوک واړه دي څوک لویان دي، په دې حال ځینې ځوانان دي، څوک واړه دي څوک لویان دي، جنکۍ دي که هلکان دي، په کږو لارو روان دي. ته یې پوی کړې کردګاره، کړه روان یې په حق لاره. دلته دومره ازادي ده، د هر چا خپله مرضي ده، د لیوانو پاچاهي ده. زبردست. اوس را پاڅه خوشحال خانه، شه اوچته له قبرستانه، پښتانه خو غلامان شول، غږ مې اورې پاچا خانه.
اوس را پاڅه خوشحال خانه شه اوچت له قبرستانه پښتانه خو غلامان شول غږ مې اورې پاچا خانه لیډران په مزو سر دي ټول لویان په مزو سر دي کړي زمونږ په سرور لوبې خاماران په مزو سر دي معلمان مو وژل کېږي استادان مو وژل کېږي مسجدونه لوټي لوټي امامان مو وژل کېږي مکتبونه مو هوار شو شاګردان مو وژل کېږي مسجدونه مو هوار شو شاګردان مو وژل کېږي مدرسې یې کړلې ورانې عالمان مو وژل کېږي کروندګر هم پاتې نه شو دهقانان مو وژل کېږي په چا وژاړم په چا به اوښکې توی کړم له چا وژاړم و چا ته اوښکې توی کړم دلته به په چا وژاړم په چا به اوښکې توی کړم له چا وژاړم و چا ته اوښکې توی کړم خدایه دلته غمخوار نشته نن به تا ته اوښکې توی کړم ته مې پرته زړه ارمان کړه ګران وطن را له ودان کړه له اټک نه تر ګولانه یو افغان که یو افغان که د نفاق اورونه مړه کړه پښتون یو موټی یو ځان که د درمل هیلې پوره کړه د درمل خو بېوسي ده د لیوانو پاچاهي ده د لیوانو پاچاهي ده محمد درمل